سورلس پنځلس کالو خبره ده. دلته می جمعې منځ کو په دې لار اتلم، یو الک مخله راغی اوسم د رامداس کې ژوندې دی، ویاله دلته یو قبر سورې شوی دی او پکې مړی دی. ورلم چې ورلم لاندې می چوکته دومره سورې دی او پکې سپین کفن کې مړی پروت دی. پاس هغه قبر د وزیرو خختو جوړو نو هغه خختي ماواري شوی وي، دومره زمانہ په تیرا و. زم لاندې ډورې ته کوشو ا سورم چې لګرد کو ډېر خپل او خسته زلمه په پروتو دا وخته داسې دا زلفې غوندي په دې غوګونو په دې مخ را پرتی لری نه خو می خو کته خو سودا می دا شو چې داسې پوګ دی پکې به غلیاو شوی. دا سړو ته می وی چې الکه تاسو زما د الله سو خپونی سي زلاس وروړم اسنه کدی قبر زرانی ومنو زر می را ډچ وهی داس دام دا اورېدو خبرې نه دي، دا د لیدو درته وای. اغي زما د الله سو خپدا سیونی و ما لاس وردانه نه کو چې وردانه نه مې کو په دې مخ مې ورته لاس والو کفن مې وکاتو پاس په قبر اوار شوی او دومره زمانہ تیر و او دا مړی داسې پروتو تابه ریخم څه شي بالکل لا سنا سینا مخ پوزا لاس مې په خو والو کفن داسې تابه اوس ته د بجاج د دکان نه راوړي داسم پکې پیږي. اوم په دغه دیرا دیو زینا مازیګر تلما زما کور رامداس کې او دلې به مې چې جمعې منځ کو نو د دې دیرې په لار به داسې رامداس ته په دغه ځای کې مړ راستو اته ورځې پس څه په کوي وې ګنداو ته و مکه وې لکه نه یو سات زمو درې دم تماشه تماته دا سودای چودرې دم خو چړمبه خختار لری کا دومره دومره ګونګټان د دې قبر نه دومره راوته چې تیارې جوړ کړه او په خدای باور وکي چې داسې आवाजونه کول لکه د هلیکاپټر چی بس ټول سړی بیهوش شو او مام چې هغه منډونی ونه پرامداس کې مساوا غسل او بیا زر ور پسې خخته ولا ګولې. عزیزانو عرض می داو چې دې زمکه لاندې هر شی شتا، هر شی شتا، جنتم شتا او جهنمم شتا. جنتم زما عزیزانو دا معجزه و د عیسی علیه السلام مړی راځوندي کول، ابرس باندې لاس وهل هغه جوړېدل، مارغانو کې پوکې کول هغه الوتل، دا معجزه و د عیسی علیه السلام. یو مړی باندې تیر شنو هغه आवाज کول وای مورې وای مورې وای مورې. عیسی علیه السلام راځوندې کوې څه تکلیف دې درته صاحب په سخت عذاب کې نو مور ته څه چغي وهي وې مور ته زکه چغي وام چې دنیا کې ز ژوندې او ما بچي وایو کړه نو مور به مې قربان راته وې نو داغه قربان سره به ټول تکلیف مان لاړو نو سم ډېر تکلیف کېم ک چرته مور راته قربان आवाज مور ډېر زوره ورشه. د دې قوم د بد ورځو یو لوی وجدام ده چې د مور پلار ډېر لوی نافرمانه، د مور او پلار ډېر لوی نافرمانه. قرآن ولا تقل لهما اف ولا تنهرهما، د مور او پلار په مخ کې به اف داسې ډېر لوی تکلیف در باندې وای بم نه اف قدر بن واخفض لهما جناح الذل من الرحمه وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اور وخت بدی د مور او پلار په مخ کې د ذلت وزر غړولې وي او دعا به ورته څکه وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اے الله زما په مور او پلار داسې رحم وکا
لکه زه چې وړو کې هم او په مهربانۍ لوی کړی ما، څنګه چې زه وړو کې دوی په شفقت او مهربانۍ لویولم، اے الله داسې رحم زما په مور. دا به تاسو له ناصر خان اسلامی کیسټ هاوس، بیرون کچهری گیټ، اشرف روډ، سرای فقیر خان، پیښور ښار کې د ناصر خان سرار سات ملاویږي. واورئ مولانا احمد علی لاہوری رحمت الله تعالی علیه په لاهور کې ډېر لوی ولی او بزرګ د ټول علماء دیوبند صدر، هغه سره یو علم او چې هغه ته کشف به وي. دا مولانا شمس الحق افغانی چې اوس وفات شو، دا د ډېر لوی علم خاوند دا ورته په لاهور کې وی چې حضرت زما دماغ دا نه مني چې تا سره دا علم دی چې چاته وګوره او داغه ماهیت در تخکار شي. ونه مانی ورته وینا ورازا لاهور ته بوتله د شاهي مسجد ته مخامخ هغه آثار قدیمه چې پکې دی هغه دروازه کې ودرولې ده او په دې مخې ورته لاس والے ویلو ګورز دی جمعه دی افغانی صاحب ما ته قران خوړو چې می جمعه ته وکړه کل هم خره ټټوان سپي بشوګان بيزوګان میلوګان دا پکې ولاړ کل هم و غبراو شو و بیا راته په مخ جلاس راکونو بیا باندې ادم را تخکاري و ماته چاو ابھی کچھ کام اور بھی بیا ویلے ٹم ٹم کې کېنه په خوانو بزرګانو به ټانګې تا ټم ټم کې کېنه استونو لاهور ادیره تلا لاہور ادیرے متعلق مولانا احمد علی ویلیو چو لاہوریو تمہاری قبریں میں آگ کی تندوریں دیکھتا تاسو قبرونه زه د اور تنورونه ګورم. نو افغانی ته ورته وی چې دا زنه منم ورازا لاہور ادیرے ته چې بوتله نو و چې ادیرے باندې ودرې نو بیا زما په دې مخلاص راخ چلا سے راخ کو و چې د ادیرې ته مې کته په خدای مې د قسمی چې هر قبر لکه د اور تنور او لمبه تراوت ول بیا زه غبرو شو په مخ را تلاس راخ کو چې مولانا ابي ما چې باس چې او مې مانه مولانا افغانی هغه سړیو چې د علماء دیوبند محتمم بوي چې په ایشیا کې د مولانا شمس الحق افغانی عمر علم د چانی په ایشیا دا هغه سړیو او دا د سترګو واقعا نازیزانو په دې مغاوی راکېږي زما په خدای قسم دې او بیا مې دې په خدای قسمی چې یو ټیډی پیسہ پردې مال ستا په وګه پاتې شو یو ټیډی پیسہ پردې مال ستا په وګه پاتې شو ټول عمر د بار جهنم ستا لازم او د جنت بوی در باندې حرام. دا زما د کور خبره نه حافظ ابن کثیر لیکلی دي چې په قیامت کې به پیش شي او ډېر مزګزار او پرهیزګار او حاجی صاحب او بزرگ صاحب او قبو جبو والا او دا خو د جنت توتی دی چې پیشي الله به ورته وایي چې د پلانی سړی پتا یو پیسہ پاتې ده یو پیسہ ورشا پیسہ راوړنو بیا جنت تازه. علامه ابن کثیر وایي چې دی به منډه کی چې زم چې کور نه پیسہ راوړم چې منډه کیا پیسہ به ورته د جهنم په بیخ کې ښکار شي نو دی به ورپسې ورټوب نو پیسہ چې راوچته کی او د جهنم سر ترازی ا پیسہ به بیا پریوزی نو دی به بیا ورپسې ورټوب کی نو په دومره مزل به ورټوب کوي چې او یا زره کاله بلاندې تختې ته مزل وی. نو علامه ابن کثیر وایي چې تر قیامت پورې به د یو پیسې پایوس کې دا سړی په دې قهر گرفتار او که په غلطۍ او په یېره تې نه چرته د چا پردی حق د په غاړه پاتې
په غلطه او په ایره، نو د یو پیسې په بدل کې به 1500 قبول شوي منځونه ورکړلی کېږي. 1500. نن هر سړی آرامخور دی که نه؟ هر سړی بېایمانه دی که نه دی؟ هر سړی پردی تیکې خور دی که نه دی؟ نو د دې وجه نه عزیزانو چېرته دا خیال ونه کوي چې دا اسلام یوازې مونځ ته وایي، یا اسلام یوازې ګیرې پرېښو ته وایي، یا اسلام یوازې حج کولو ته وایي. نه، اسلام نامه ده د دې چې کوم څیزونو نه خدای او رسول منع کړې ده هغې نه به ځان ساتي، هغې له به نږدې نه ورځي، وخت به فضول نه تیری. زمونږ اوقات ټول فضول دي، ټول ورځ بکواس دی او فضولیات دي. نو اسلام د غرور شی نه دی. هر وخت ورته سجدې لګوا چې خدای ته ښه پوهېږې، زه نه پوهېږم. د پردي مال نه ځان بچ ساته. پردی مال دې په ذمه پاتې شو، عمر له تباه شوی او عمر له غرق شوی. نن پردی مال مونږ ته ټیپر نه ښکاري. پردي مال ته مونږ د لوی اختر نه زیات خوشحالي. وګورئ چا چې پردي مالونه والی دي، راشئ چې په سترګو یې درته وښیم، په کټونو کې پراته دي او غل متیازې ته بیږي، څوک یې د پاکولو نشته. چا چې پردي مالونه خوړلي، په اورېدو نه وایم چې په سترګو یې درته وښیم. نو د مرګ نه وروستو هغه توره سوړه کې به کې څه، پلار بنئ، رور بنئ، مور بنئ، عزیز بنئ، تربور بنئ، دوست بنئ، څوک به در سره چې ستا په سر به سوال و جواب کوي. چې قرآن هم در نه لرې وتښتي، پیغمبر هم در نه لرې شي، او راشي درته څوک، درته به راشي د قهر ریږدي، تکیا د خدای شه په ګورستان کې، خپل چې دی واخلي هلته دې کېږدي، ښه دې سنبال که بیا در نه لیږدي. دې قبر ته تاسو ګورئ، جوړی یې د بیلچې دا لاندې لرګی نه دی، دا پې داسې ونیسي رایې کاږي، بیا یې پې داسې را کاږي، بیا پې داسې د اوښ د کوپ په شان داسې شی جوړ کي، بیا چم راوړي، شین چم هغه پې کېدي، بیا پې سیره واچوي، بیا په سر او خپو ته یې کاڼي نیغ نیغ ودروي، بیا لګیا یي د هلکان پې داسې لاس وایي، خویای را خویای. خپل چې دی واخلي هلته دې کېږدي، ښه دې سنبال که بیا در نه لیږدي، درته به راشي د قهر ریږدي، تکیا د خدای شه په ګورستان کې. توتیان فنا شو لاړل ارمان کې، سترګې مې نم کا په هر زمان کې. درته به راشي د قهر ریږدي، تکیا د خدای شه په ګورستان کې.